دوستانو دا یو دویم لینک روډ دی چې ډیر مهم دی اشرف خیلو خوګه خیلو کې لګډای مرتیی او ډیر مخکې جوړ شوایو کانکریټ جوړ شوایو خو بیا روډونه داسې چې تبه پچ ریپیرینګ کړی له بده مرغه څوک اله کیږي چې دا ریپیر نه شو دی باندې ماشومان سکول لزی زنانه بوډاګان او دا مونږه خویندې میندې په ځي میاشي هم پکې او بیل مازی هم تر جوړږي خو خوشحاله خبره ده چې مسلم لیگ نواز ګروپ او سابقه مونږ ایم پی ای الحاج شفیق شیر افریده سره د ډیپارټمنټ او کانټریکټر راغلی دی او د خوګه خیلو دا درې واړه د کنډو خیلو د یعنی بی سی خیلو او ورسره پاتمی خیلو او اشرف خیلو دا لینک روډونه به راتلونکې درې څلور ورځې کې جوړ شي. حاجي صاحب لږ راته ووایه دې سره به څه حساب کتاب کړی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. راحت به تاسو تاسو ټول ټیم ډېر مشکور یم جی. الحمدلله دلته زموږ سره ټیکادار آن دا سپاٹ ویلار دی. موږ به دلته ځینې ځایونو کې ډرینیج سیسټم چې څنګه تاسو ته پته چې سړک سره د وینې ډېر زیات اهم ضرورت دی جی، ځکه چې سړک پایدار جوړوي نو د هغې لپاره به چې کم دی که نه ډرینیج سیسټم بندوبست کوي. دښکې ځینې داسې ځایونه هم دي چې په یخ کې به موږ انشاءالله کازوې جوړو، سایډ والونه به جوړو خیر سره، و دا تقریبا تھکنس چې کم دی نه دا د 8 نه ته 9 انچ پرې تکنس دی، دغه لینتم دی او تکنس هم دی. نو ان شاء الله تعالی موږ داسې روډونه الله په حکم سره جوړو خیره تاسو یارانو دوستانو په دواسه چې ټرکنی غټ گاډي چې یو لپاره به ان شاء الله فیزیبل وي خیره سره او د لایف هم زیات شي. مین مقصد هم همدا جی، کانټریکټر څنګه ما مخکیم د خبرو کړی جی چې موږ کوشش هم همدا کړی چې ایز سون ایز پاسیبل موږ څومره خلک دستی فیسیلیټیټ کړو، چونکې خلکو ذهنونو کې دا و چې دا ګوره دویم ځل درېیم ځل دا راغل او سروېګانې وشوې او کار نه کېږي. نو دې وجې نه ما اوس چیرمین صاحب همدغه فیصله وکړه او مشر تاج محمد حاجي صاحب چې موږ هر یو روډ یو خپل کانټریکټر به چې په موقع باندې په ټولو کارونو باندې کار چالو شي خیر سره. حاجي صاحب یو بل سوال مرنه کړم دوستانو، موقع فیلډ ویزټ څه فایده وي؟ دا لګرته وخوم کوراجي کې دا کمال دی چې فیلډ ویزټ دا فایده ده چې ټیکادار ته یو خلګوره دا اوس کورو به په دې روډ باندې بهیږي، نو دا فیلډ ویزټ چې نوی شوی نه به کانټریکټر ته پته لګېدی نه به حاجي ته پته لګېدی، اوس ورته څرګنده شوه چې وټ ټو ډو چې ډرین به څنګه جوړږي. ای صاحب لږ دی اشرف خیر ولم خوش خبری ورکا، کار به کله سٹارټ کی؟ انشاء الله تعالی په خیر سره درې نه وخلا د سالور ورځو په منځ کې به انشاء الله مونږ له اوټونه ټولو لا ورکړ کانټریکټر، چون کی جی دا سیدی کنه چې دا خو خپل پروسس وي د ډیپارټمنټ د طرف نه، پاک پی ډبلیو ډی طرف نه. نو هغه چې کوم د سی ډی آر واپس راغستل دي، نو سی ډی آر کې کم از کم دوی یا درې ورځې لګي چې سی ډی آر راوخلی، نو هغه به انشاء الله تعالی په دمه باندې ایس سون ایس پاسیبل سالور ما پنځمه ورځ بعد به انشاء الله تاسو به ګوري چې افتتاله به مونږ تاسو ټول په شهري کا ټول خلک ټول سیاسي ګوندونه ټول دغه کې دانشته د کریډټ نشته چې دا عوامي دی جی، دغه کې دانشته چې دا نو شریف پټیا دا پی ټی آی پټیا دا د جماعت اسلامي دی او دا د ټول خلکو دی او دا کریډټ هم زه ټول تاسو پروګرام په توسوس سره ټول خلکو لا ورکوم. بس سره مونږ خپل ځموري ک چیرمن سی بي خپل ځموري پورا کړه، ما خپل ځموري پورا کړه، او ان شاء الله تعالی مونږ مشر چې څنګه هدایت د الله شتاج محمد سی ان شاء الله مونږ چې الله په حکم سره اخته تشتر ګرانو شو او تاسو عوامو ته ټیستر ګرانه شي. زیرا مننه د بسی خیلو او فاطمی خیلو په شان اشرف خیلو لپاره هم ګډ نیوز دی چې تاسو دا ګنده سرک به ان شاء الله پر راتلونکي څو ورځو کې جوړ شي. ولس له پکار دي چې تاسو هم له کمیونټي خپل ریسپانسیبিলিটি دي هغه ته اپریشن او کجی دا یو جی ز ټولو خپل عوامو ته خپل خلکو ته خپل مینوالو ته دا یو میسج هم ورکوم او یو ارزم لرم جی، یو گزارش هم کوم چې دلته یو خو جی د زموږ سمره کانټریکټرز دي او دا هغه سره چې کوم زموږ ډیپارټمنټل خلک دي او دغه سره چې کوم دی هغه ملمستوب چې وته وای موږ پښتنو الحمدلله تاون د اوسرو کی و دا روډ چې کوم دی کنه دا د ټولو دنیا روډ دی، دغه کې دا شی نشته. نو جز دا ویم چې یو خیر کار موږ د ټولو علاقې خلکو په زموږ خويندو مندو پر ترسرو پر مشرانو لپاره چې یو خیر کار روان. نو زه صرف دا یو هدایت ټولو عوامو ته کوم چې تاسو مهرباني وکړئ یو سره چې کوم دی تاون مظاهره وکړئ او پنځدو کې دې ګندګې نه خلاصو ان شاء الله دا به صفای خسته نالې به یو مخ کې بلا روډ خراب دی عمر ارته وخی دې ګندګې نه چې خلاص شومونګه ما شومان زنانه بزرګانو تبا ان شاء الله چې مشکل نی. خدای پاک دې ام پی اس بلا اور سره ټول چیرمنانو لا اور سره تحصیل چیرمن لا ډیپارټمنټ لا او پاک ډبلیو پی لا چې چا فاندر دا غوله مجر ورکا او ان شاء الله مونږه غواړو داسې عوامي نمائندگان چې هغه فیلډ لراځي فیلډ ویزټ امپورټنس مارته وخول
چې ټیکادار او ډیپارټمنټ فیل نه نو را وستل نو دا به پته نور ته لګېدای چې دا دومره خراب دی او دی علاج څنګه پکار دی. خوشاله اوسئ.